ذبیح الله مجاهد پاکستان ته سخت ګزارونه ورکړي. د پاکستان د دفاع وزیر پر افغانستان سخت تورونه لګولي او افغانستان یې د ترهګرو پټنځای بللی، خو په مقابل کې یې ذبیح الله مجاهد پاکستانی حکومت ته سخت ځوابونه او ګزارونه ورکړي. دا چې دغه پاکستانی وزیر او ذبیح الله مجاهد څه ویلي بشپړ حال راسره همدغه روانه ویډیو کې کتلی سئ. سلامونه قدرمنو لیدونکو، زموږ مشال پریس یوټیوب چینل ته ښه راغلاست. د پاکستان دفاع وزیر وایي د افغانستان خاوره زموږ پر خلاف کاریږي. د پاکستان دفاع وزیر خواجه آصف ویلي چې له اسلام آباد سره د طالبانو د ژمنې پر خلاف د افغانستان خاوره د دوی پر ضد کاریږي. نوموړي له طالبانو غوښتي چې د دوحې تړون ته دې ژمن پاتې سي. دا تړون د طالبانو او امریکا ترمنځ لاسلیک سوی او طالبانو په هغه کې ژمنه کړې چې د افغانستان خاوره به د نورو هیوادونو پر ضد نه کاریږي. د پاکستان دفاع وزیر د دې هیواد د ملي امنیت د غونډې تر پای ته رسېدو وروسته په تلویزیوني خبرو کې ویلي چې د طالبانو حکومت له اسلام آباد سره ژمنه کړې چې د افغانستان له خاورې به د پاکستان پر خلاف استفاده نه کیږي. د ده په خبره د پاکستان نظامي چارواکو ویلي چې د دې هیواد او پاکستاني طالبانو ترمنځ خبرو هیڅ مثبته پایله نه ده ورکړې. خو د نوموړي په غبرګون کې ذبیح الله مجاهد وایي پاکستانی چارواکي دي له بې بنسټه څرګندونو ډډه وکړي. د پاکستانی چارواکو د وروستیو څرګندونو پر وړاندې د طالبانو د غبرګونونو په دوام د دغې ډلې ویاند له اسلام آباد څخه غوښتي چې بې بنسټه څرګندونې دي نه کوي. د طالبانو ویاند ذبیح الله مجاهد سېشنبه د مرغومې پر 14 نیټه په یوه اعلامیه کې وویل چې دغه ډله د افغانستان په تړاو د پاکستان حکومت له ناسمو څرګندونو اندېښمنه ده. مجاهد د پاکستان له حکومتي چارواکو غوښتي چې له ناسمو او بې بنسټه څرګندونو ډډه وکړي. د طالبانو د ویاند په وینا دا ډول څرګندونې نه د پاکستان او نه د افغانستان په ګټه دي. د طالبانو ویاند ټینګار کړی چې له افغانستانه به د هیڅ ګاونډي یا د سیمې د کوم هیواد پر ضد کار وانخیستل سي. د ویلو ده چې په دې وروستیو کې د پاکستان حکومت چارواکو د ټي ټي پي له جنګیالیو سره د طالبانو له چلند څخه توندې څرګندونې لرلې دي. په وروستي مورد کې د پاکستان د کورنیو چارو وزیر د افغانستان په خاوره کې د ټي ټي پي پر پټنځایونو برید خپل حق بللی دی. قدرمنو لیدونکو، نړۍ مننه چې ویډیو مو تر اخري شېبو کتل. د لا زیاتو او نورو لحظه پر لحظه خبري مطالبو لپاره زموږ همدغه مشال پریس یوټیوب چینل سبسکرایب کړي. تر بیا او بلې ویډیو، ښه وخت، ښې چارې. د الله پامان.